اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګری زلی بیا تاسو ورور تاسو ملګری انتخاب علی خټک دوی جنازی ریکارډینګ تاسو کی پکوټلی خورد بیوټی یوټیوب چینل فیس بک پیج کی ملګرو تاریخ تن 24/5/2023 ملګرو څنګه تاسو پاته دو دی امین گل اوبا شزا او دی جمیل مقصود فاروق او دی معروف او دی امیر دی مور بی بی چې کومه وا هغه پاک رسیدلی وا یا غی د جنوزیر ټیم چې د هغه 25/15 منټ باندې مقرر شوه ده اوس به خپل اثر درخلو مقبره تاړی او پاغي کې به جنوزا کیږي یا غینه بعد به تدپین کیږي ملګرو د مرحومې د پوره دا کوي چې تعالی هغه دنیا خستا کی او کور ول اسمرم چې دی هغه ته چې ده کنه الله تعالی صبر ورکی امن دے بالکل او کن ایسے السلام علیکم Thank
ਪੂਰਾ ਜਾਣਾ ਉਹ ਆਏ।